Number 1. Sit down. Sit down मतलब दे केना. Stand up. Stand up ودرجة या जगशा. Beautiful. Beautiful मقصد दे خایسته یا ښکلی. د دې اپوزیټ ورډ چې ده ugly. ugly بدرنګه. بل دی friend. friend ملګری یا دوست. soft. soft نرم. hard. hard سخت. newer. newer هیڅ کله. او بل دی مهمه ورډ چې دا shameless. shameless مطلب دی بے شرمه بے حیا. shameless he is shameless boy هغه بے شرمه هلک دی. always. always همیشه یعنی چې یو څوک همیشه هر وخت کار کوي سل فیصد هغه کار کوي هغې ته ویل کېږي always همیشه. thanks. thanks شیان. drive. drive چلول د موټر چلولو ته drive ویل کېږي. brain. brain دماغ یا ذهن. struggle. struggle محنت کول کوشش کول مبارزه کول. loan. loan قرضه یا قرض. information. information information معلومات. condition. condition حالات یا وضع. condition. young. young د young مطلب دی ځوان. for example he is young student هغه ځوان شاګرد ده یا ځوان زده کوونکی دی. student ده. د دې اپوزیټ ورډ چې ده old. old زوړ چې زیات عمر وي یو څوک هغې ته old ویل کېږي. old زوړ. drink. drink څښل. yourself. yourself ته پخپله یعنی ته پخپله دا کار وکړه. موږ وایو پښتو ژبه کې چې ته پخپله دا کار وکړه یې مطلب دی yourself ته پخپله. ته پخپله لاړ شه. myself زه پخپله. myself زه پخپله. popular. popular مشهور یا نامتو. special. special خاص یا ځانګړی. single. single مجرد یا یو ته هم ویل کېږي. couple. couple جوړه یا دوه. advice. advice مشوره. near. near نږدې هغه زما نږدې ملګری ده. away. away معنا لرې. decision. decision فیصله. magic. magic. magic جادو یا سحر. او magician. magician
جادوګر ته ویل کیږي. send legal important مهم دغه مهم کار ده یا دغه مهم ځای ده یا د مهم معلومات دي. important مهم. ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ تر څو زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر بیا مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.